بغم پروتی دغه پلات کوي خو پونه مسلمانه د قیامت سخت صحنه دی د قیامت سخت صحنه دی بغم پروتی دغه پلات کوي خو پونه مسلمانه زن کتن سخت شي په دې زن سخت شي بي دي د جهنم له حال خبر شم مسلمان د قیامت سخت صحنه دي د قیامت سخت صحنه دي د جهنم له حال خبر شم مسلمان زن کتن سخت شي بي دي شپې دې پکې موجود وسرې لمبې اسرار مسلمان د قیامت سخت صحنه دې د قیامت سخت صحنه دې بغم پروتي شپې دې زن کتن سخت شپې دې کپر غرر مکرانا دانا مسلمانا د قیامت سخت صحنه دې د قیامت سخت صحنه دې کپر غرر مکرانا دانا مسلمانا شپې دې زن کتن سخت شپې دې بغم پروتي دغه پلات کوي خو پونه مسلمان د قیامت سخت صحنه دې د قیامت سخت صحنه دې ستړې ستومان په جهان ګرځي مسلمان شپې دې زن کتن سخت شپې دې ستړې ستومان په جهان ګرځي مسلمان زن کتن سخت شپې دې زن کتن سخت شپې دې وکړه په مینا شپې دې زن کتن سخت شپې دې کتن دنیا عقب آخر غواړې مسلمان د قیامت سخت صحنه دې د قیامت سخت صحنه دې کتن دنیا عقب آخر غواړې مسلمان د قیامت صحنه دې د قیامت سخت صحنه دې وزن قبول کړه د څنګه انسان شر را مسلمان زن کتن سخت شپې دې زن کتن سخت شپې دې وزن قبول کړه د څنګه انسان شر را مسلمان بغم پروتي دغه پلات کوي خو پونه مسلمان
sakte şebedizin kadam sakte şebedizin.